د فیسبوک د پی اوټ باره کې ډېرې پوښتنې کېدلې چې کله موږ ته د کانټینټ مونټایزیشن سیټ اپ راشي څنګه کولی شو د پی اوټ اکاونټ ورسره کنیکټ کړو یا یې ورته جوړ کړو. نو دغه د زموږ د یو پیج د کانټینټ مونټایزیشن سیټ اپ راغلی. راځئ چې تاسو ته هم در وښیو چې دا څنګه کنیکټ کېږي او څنګه کار کوي. نو دا هر څه به درته د سکرین د لارې وښیو. ما په موبایل هله ځله وکړه خو داسې ډېر خوند یې ونه کړو نو راغلم دلته تاسو ته بیا د کمپیوټر د لارې وښیم. فیسبوک به خلاص کړو. په فیسبوک کې به راشو ډایرکټ پروفیشنل ډیشبورډ ته. دلته تاسو دغه یو څو اپشنې ښیي. دغه آل ټولز ته به راشئ. د آل ټولز کې به تاسو وګورئ پی اوټ اکاونټ به پیدا کوي. اوس دلته ګوره موږ ته پی اوټ اکاونټ دلته لاندې په دې مونټایزیشن کې ښیي. په دې چې د کلیک وکړو دا سکرین به درته غټ کړم چې مکمل درته ښکاري. اوس دلته تاسو ته ښکاري فینش سیټ اپ. په دې سیټ اپ به کلیک وکړو. کله چې تاسو دغه پیج ته راغلی دا نو ډېر مهم پیج دی. دلته به هغه معلومات ورکوئ چې کوم ستاسې په تذکره یا په پاسپورټ یا مطلب نور کوم اسناد چې د هغه ملک دا به بالکل دقیق ورکوئ. دلته به لږه غلطي هم نه کوئ ځکه که کومه غلطي مو وکړه بیا فیسبوک تاسو ته پیسې نه درلېږي. دلته به خپل نوم ورکړي. هغه نه وروسته به سرنیم ورکړي مطلب په پاسپورټ یا تذکره کې یا په شناختي کارت کې هر څه نوم دا ټول به دې دلته ورکړي. ډیټ اف برث ما په یو اکاونټ کې خپل ډیټ اف برث ورکړی و غلط او د دې نه وروسته دا بیا د فیسبوک سره لاک کېږي. دا چې کله ته غلط معلومات ورکړې بیا به د فیسبوک سره تماس کې خپله ته نشي ایډیټ کولی. نو دغه درته بیا ډېر لوی سرخوږی جوړوي. صحیح ده. دغه معلومات به پوره ورکړئ. دغه نه وروسته به نیکسټ ووهئ. نیکسټ چې دې ووهه اوس دویم اپشن راځي. دلته راځي مطلب کنټري دغه د ما سنګاپور ورکړی دی. په بزنس ټاب کې مطلب دلته چې تاسو کلیک وکړئ مختلف شیان راځي. که تاسو کوم څه نه لرئ دغه اول سر کې چې کوم یو انډیویژوال راځي مطلب ځان له کار دی په دغه به کلیک وکړئ نیکسټ به کوئ. د دې نه وروسته تاسو ته بیا دغه اپشن خلاصېږي. دلته درنه اډرس غواړي. دغه اډرس به ورکړئ ورته نوم او هر څه خو دې مخکې نه ورکړي. دغه نه وروسته به لاړ شئ دغه اډرس به مکمل پوره کړئ. خپل د فون نمبر به ورکړئ ورته. دلته به ایمیل ورته ورکړئ. صحیح ده. دلته به ورته ایمیل ورکړئ. دلته به ورته ټیکس نمبر ورکړئ. ستاسې د ملک چې هر څه د ټیکس نمبر و هغه به هم دلته ور واچوئ. زه به ورته خپل ورکړم. صحیح ده. اوس دغه معلومات چې دې ورکړل هغه نه وروسته درې اپشنې درکوي درله. په اول سر کې درله بانک ټرانسفر درکوي. بیا ورپسې وایر ټرانسفر دی او لینک یو پیپال اکاونټ. د وایر کې ډېرې خبرې نه کوو خو بانک دی او پیپال دی. په دغه اروپایي او په امریکایي ملکونو کې ډېر خلک د پیپال اکاونټ ورکوي. که تاسې پیپال ورکوئ په پیپال به کلیک وکړئ. که د بانک ورکوئ په بانک به کلیک وکړئ. زه به د بانک اکاونټ ورکوم. په بانک اکاونټ کې بل د خپل هغه هیواد یا ملک به ورکړي. دغه نه وروسته کرنسي ستاسې د ملک کرنسي څه شی ده هغه به دلته ورکړي. بیا به ورله خپل نوم ورکړي. صحیح ده. ښه د نوم نه وروسته بیا راځي بانک کوډ دی برانچ کوډ دی اکاونټ نمبر دی. د بانک کوډ به تاسې د خپل بانک نه راواخلئ. تاسې په ګوګل کې هم چک کولی شئ چې بانک کوډ څه دی. د برانچ کوډ زیات کله د اکاونټ نمبر یا اول سر یا آخر سر تاسې خپل معلوم کړئ. او دغه نه وروسته د اکاونټ نمبر دی. نو دلته به زه د خپل بانک کوډ ورکړم. دغه معلومات به ورله ټول ورکړي او دغه نه وروسته به دلته راشئ لینک پی اوټ میتھډ دې به کلیک وکړئ. صحیح ده. د دې نه وروسته به راشي ایډ ټیکس انفارمیشن مطلب ټیکس غواړي. د ټیکس معلومات غواړي. صحیح ده. ټیکس کې به دا همدا کنټینیو وکړئ. هماغه آی ډي ته به هم راولي تاسې چې په کوم آی ډي باندې همدغه پی اوټ جوړوئ. صحیح ده. دې به کلیک وکړئ. اوس دلته وګورئ په اول سر کې خو خپل هماغه انډیویژوال دی. بیا درته وایي چې آر یو ا یو ایس سټیزن یو ایس پرمننټ ریزیډنس ګرین کارډ او ادر یو ایس ریزیډنس الاین نو. دغه نه وروسته چې تاسې نو انتخاب په دویمه پوښتنه کې نه غواړئ وایي آیا ته یو ایجنټ یې یا داسې څوک چې د بل چا د طرفه دا کار کوي که نه خپله څوک یې. صحیح ده. مطلب دغه به ورته ووایي چې نه مطلب دا زما خپل کار دی. صحیح ده. بیا به نیکسټ کوي. نه چې د نیکسټ کدل درنه کانټري غواړي. اوس به کانټري کې ورکړي. مثال خبره هر ملک چې ستاسې هغه ملک به ورکوي. صحیح ده. نورې ګوتې به پکې نه وایي ځکه سیستم تیار برابر دی. نیکسټ به کوي. دلته مطلب هماغه ستا معلومات بیا یو ځلې راځي. صحیح ده. دا به یو ځلې بیا وګورئ چې صحیح دي که نه دي. بیا به نیکسټ کړئ. آخر کې درنه بیا مطلب یو اشورنس درنه غواړي چې دغه معلومات ستا صحیح دي که نه دي. صحیح ده. دقیق به وګورئ بس چې صحیح وو ورځه نیکسټ کوي. بیا اوس په آخر کې درنه دا پوښتنه کوي چې ستا دغه کار چې روان دی د فیسبوک مطلب هر څه چې ته کوې دا کوې چېرته امریکا کې نیم کې 100% کې څومره کې. که تاسې چېرته هلته کار کوئ هماغه به 100% ووایي. صحیح ده. اوس چې موږ نه کوو نو دغه صفر به ووهو او نیکسټ به وکړو. نیکسټ چې کې دلته بیا درنه د ملک هغه معلومات غواړي. تاسې چې هر ملک کې یاستئ هغه به ورته بیا ورکوي. صحیح ده. بس دا هم پوره یو ټیله ده. دغه ملک به ورکوي یو ډو ناټ اپیر ټو بي الیجیبل فار 50 بینیفټ
and your royalty service. بس صحیح ده. دغه به نیکسټ کوي او لاندې چې راشئ I certify that دلته به خپل نوم ورکوي. دلته هم دغه تاریخ ته نه غواړي، مطلب چې په کوم تاریخ باندې تاسې دا کار کوئ نو دغه نننی تاریخ به ول ورکوي او نیکسټ به کوي. دا چې نیکسټ که دلته دغه معلومات موږ نه دي ورکړي باید دا ورته هم ورکړو. اوس دغه ورته مکمل کوي، بیا به نیکسټ کوي، بیا نیکسټ کوي، بیا ورپسې ورځم داسې اخر ته بیا لاړ شه. بس دغه شو زمونږ د Payout اکاونټ سرټیفیکیټ. ګوره دغه موږ ته اوس یو سرټیفیکیټ راځي، مطلب درته وایي چې دا یو ریویو وکړه او سبمیټ کړه. نو دلته ټول معلومات درکوي چې دا صحیح دي، دغه تا چې څه ورکړي صحیح دي که غلط دي. دا به یو ځل وګورئ، نوم به مو ګورئ، کنټري به مو ګورئ، اډرس به دې مو ګورئ. صحیح ده. دا به ټول د ځان سره یو ځل چیک کړئ، که کومه غلطي پکې وه تاسې کولی شئ چینجز راولئ، که نه هم دغه سبمیټ فارم ووهه او دغه شو زمونږ اخرنی اپشن د Payout اکاونټ. ځنه که د یو سکرین شاټ د ځان لپاره اخیسته هم کولی شئ مطلب او ډن به یې کړي. هغه نه وروسته به یو ځل بیا راشو دلته چې وګورو چې زموږ Payout سیستم ایډ شو او که ایډ نه شو. صحیح ده. دغه آل ټولز ته به بیا راشي لاندې او دې Payout ته چې راشي دلته به تاسو ته معلوم شي چې تاسو نه نور څه غواړي او که نه. دغه دی سټینډ آوټ وذ میټا، مطلب زموږ سیستم فعال شوی دی. ځکه چې کله دغه ختم شوی نه وي هلته درته لیکي مطلب فینش. نو اوس چې ګیټ سټارټډ دی دلته صرف پورټفولیو جوړول دي، دا په Payout پورې کومه اړه نه لري. اوس راشه خپل اکاونټ ته، دغه دی زموږ اکاونټ. نور د نه مطلب به وروسته به موږ ته پیسې راځي. نو دغه وه زموږ د نن ورځې ویډیو. په دې هیله چې یو څه مو ترې زده کړي وي. نو زه به دعا کوم تاسو ټولو ته خدای دغه شانته سیټ اپ راولېږل کړي چې هغه ستاسې د روزانه ژوند مشکلات پرې حل شي. نو په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شوې وي او که کومه غوښتنه لرئ د کمنټ په سیکشن کې وکړئ. تر بلې ویډیو زه درنه اجازت غواړم. د الله په امان.